माशाल्लाह जबरदस्त बाड़ा रोड مهرباني جزاك الله السلام عليكم ماشومان Tata gură ce să schini mă de ea. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Emid mama ce langre शुरू की. Draja kaka, कारबार शुरू कर दी कैमरा की बराश इरादा कनाडा रे मजेदार रहा करीमा हां इस पे बाय केवल السلام عليكم. جانا خير جوړي مهرباني جزاك الله. دا په فیسبوک پیج باندې دي یوټیوب باندې هلته نه وتم کنه بازار ته سبې 9 بجې راغلی وم خو کمال منډۍ لته لې شاته شاته نه هلته هم رش و ډېر زیات هلته مې سره کړی نه شوه دا په یوټیوب کې به زه نه Ada tandeo warga. Tandeo warga. Tandeo warga.
Kata balora tiris. السلام عليكم. جانا خير دوري. أنا ما Dirawat. ترغيف كتير شو ولو ما شاء الله ما شاء الله بتطل بازار زندباد زندباد صبح السلام عليكم. جانا خير.
سره پوینټ راغلو واپس کې خرو موږ واپس کې راځو ما ته ویډیو کړه سره ستاره او په یو ولم زبردست رباني भाईजान जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह
Let us pull a shot for each other. Kona ki Assalamu alaikum. Ana khay. Tik-tak. تاسو خپل کار کوو زه تاسو له صرف ډاکومنټري دغه کوم تاسو خپل ریپیر کوو السلام علیکم पूछा क्या क्या इसलिए गया था देखें शाम को कम आया हो दूसरा बताओ सबसे अरे सी जोड़ा था ना बस तो जोड़ा था क्या हो पढ़ूं बात है जैसे मैडम गुरु की वाला इतने मोटे को सारी था ना पता السلام عليكم مساء الخير شكرا ده خيريات تبادس مهرباني جزاك الله ثانك يو نشتا بس No, motor está de. السلام عليكم. جانا خير. ठीक ठाक जोड़े तबीयत हम खा खैर बहुत अस्सलाम वालेकुम जज़ाक मेहरबानी खो बस तसो सिर्फ लगे डॉक्यूमेंट्री जोड़ा अस्सलाम वालेकुम लेना खैर
दाने दुकान के दाल से और मुझे दाल ولا خاندي टांगो अड्डा लांदे दा टांगो टांगो अड्डा टांगे मखके दा यो خو به ولاړی او بس ما غړي دي صرف هغه لازم टांगी नहीं चलता अलग चिंचिन टांगी पता नहीं टांगी चलते क्यों लड़ी دلته نو کته نو دلته اچو کیلو کته پاس پاس نه راغروانی ها ها صحیح ده بس صرف چې یوم وی ډیره ده خدیه ده السلام علیکم جنا خیر شی ختم کړی لګ راوړي مخه اختر ده مهرباني آباد اوس مهربان بابو به کله وړي कम चमन कैसे ही आता थोड़ा सब्जी वाला है या गरम गरम
संगीत सुरू घ्या म्हणजे सॉरी चुका Boleh short bago kan? Assalamualaikum. Jana khair. ठीक ठाक थोड़ी मेहरबानी खुशहाल हो ಹೋಗಿರೋದಿಲ್ತೆ ಗೊತ್ತಲ್ಲಿ ಯಾರ ಸಂಘ ಕಡಿಯೋದು عمره يفك هو بريزر روان Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jazak khair. Jode khairat. Orang orang kau kesana. Salah. Orang orang kau. Cupam shoye mungkin kismat lah. Wajah lah. شپت ماما جانا چپړې او جوړه په 150 په یو نیم یو نیم سل درې او سو د چپړې او جوړه په یو نیم
وګوره کولیاره ورته کمه کړې ده که نه هر ځای نه خو دلته ښکلي شرټونه راغلل Cavolo, se quiso un caballo que checa. اوبه یې کتې او دې ویډیو کې ګورم ما ورته خیال نو بیچ ښځې پکې ما راواله بیچ ښځې پکې ما راواله څنګه نه راوالې چې نه وایم چې چې ښځې پکې ما راواله نو بیا خو زه غونډ بازار له ویډیو نشم کړی په هر قدم کې ښځه ده السلام علیکم ټنګو اډه مخکې ده که نشته یو هم نشته بس کې دی که نه بس اول آخر کې راځو چوبیس منٹ پاتې وه که نه د باړې روډ دی او ماشاءالله زبردست باڼه روډ رواني سلام وکړم ماشومانو السلام علیکم وعلیکم سلام څه کو پیکټ جوړو جوړې شوې وخانده که نه څه له خفه یې څومره سوري ته ناست یې موږ به ګرمۍ وولو درځو که نه السلام علیکم الله اکبر خدای چې خوب نه دی چا باندې باندې خیال کا
السلام علیکم ته ښه جوړې په تاسو خپل کار کوو ځای له شاټ اخلم نقاشي نه شاباشي په تاسو دغه کو لیدر باندې کار کو तमाची काटते काटते का ना टमाटे हाँ हाँ त्या जोडो मोठा हाँ ज़बरदस्त है माशाल्लाह मेहरबानी चाचा जज़ाकल्लाह लाड़ू जज़ाकल्लाह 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 मेहरबानी मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम السلام علیکم انا خیر جوړیو مهرباني خیر اوسه साढ़े 13 मिनट شو गावात आणखी ना आला जेवायला السلام علیکم جنا خیر تم وکړه سلام وکړه لاس اوچت کا دا غسه بس سټریټ کا ستړی بشي دلته پرون ټنګ چیرت شو السلام علیکم چا خیو جوړیو رواني چې کباړي شو بیا خو کباړي یم اوس په ټیک ټاک باندې کینګ یو دلته کباړي بیا مسله ده الله فرګاډه راولوي دوه دي السلام علیکم خیر جوړیو مهرباني السلام علیکم جانا خیر جوړې ها هغه دا ټي وي پاره ټي وي پاره ها ټي وي چینل نه پاره روډ را لمبا کایګا روډې مونږ کورم کچا ده
जियो सही है हमारा बस سلام وکړو دواړه تم وګه ما خانده اڅه وم خانده سلام وکړه وعلیکم السلام اما شومان چې لمبیږي دا لار ورته تللی لکه مخکې دو لمبیږي ها دا شاتې بلار شي هغلته کوز دی کې لمبي ها هغه پول باندې دا شاتې لاړ شي هغه دی کې لمبي صحیح شو لویش لویش خالي دې پلاټو بیا په شکال نه پس چې راسېده یو به هم نه وي څومره پاتې وه 20 منټ 18 شوه خواله راشئ بیا او که پیسې نه ورکوئ دا د اختر لپاره تکلیف بیا ستاسو ګران دی خبره ورسره وکړه
مخه خوا واړول چې او دا ترخی چې راځه ما زړه دې غف نه لګوم چې اس کوي مهرباني نو راځي کېنه او چيني په کې واجو خوګه بشي او یو کابلې سخت ده کوړي چک باندې او ترخی السلام عليكم يا خير شو لا بس ما دي سره کار دا ډیر افضل دي ټول راوړل ټول والا پکې راوړل تام پکې راولم باپ وې خپل ټول راوړل وای څنګه وای مالا یو خلصنا لته یا ها خلصنا لته غالي خانم بكرا ولا ما پکې راول ولا ماما ولا ولا السلام عليكم شاهي
اسب او خرګاړي ورک شو ته امنیت کې نه اے السلام علیکم جناب خیر السلام علیکم جنو خیو تر پر خی جوړي خیریت ده السلام علیکم بجانا خیر جوړي جزاك الله الله خوشاله راشه دلم او باسم السلام علیکم
جنا خیر جوړې ټیک ټاک شکر دی خیر اوس مهرباني جزاک الله خیر اوس خیر اوس میوه هرته نه اوسه میوه خان سره ما ها ما دې شنو کې په لار څنګه ها یوټیوب ها سره سره وګڼئ که نه نو تاسو مت شل راوستي ته وښیه ورته 4K HDR وکړه نه یوټیوب السلام علیکم چچا خیر جوړې مهرباني صحیح ده و څه وایه که نه خلکو ته نو ما غوندې درې واړه بوت روان یو صحیح ده स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी द्वाने दाना पसंद पने नाम रे स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी दाना पसंद स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी द्वाने दाना पसंद पने नाम रे स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी दाना पसंद स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी द्वाने दाना पसंद पने नाम रे स्पेशल होइए गडी द्वाने दाना पसंद पचिक पानी दाना पसंद स्पेशल होइए गडी द्वाने هر مراز په ماس په چوینو ډارې غاړه Special level trascano lucier babando 2 tera pasel watan eu gasier benin selo ki azan ter pasel tri marja ke bo banzo kadwan ter patia 2 tera benin special level trascano Bara
السلام عليكم وجانا خير جوړ